دو نو خار په خشګي علاقه کې د نامعلومو وسلو والو لخوا ډزې شوې دي. د کم په نتیجه کې چې دوه تنان په موقعه مړه شوې دي. د زریو تر مخه د پخواني دښمنۍ له وجې دا پېښه مخې ته راغلې ده. په کوم کې چې یو 38 کلن سید رحمان او 45 کلن عبدالله په نښه کړي شوې دي. د پېښې اطلاع ملاوېدلو سره ریسکیو ټیم د پېښې ځای ته ځان رسولی او مړ شوي تن مړې یې نږدې هسپتال ته رسولي دي. د نوخار په خشګي علاقه کې د نامعلومو وسلو والو لخوا ډزې شوې دي. د کوم په نتیجه کې چې د دوه تنان په موقعه مړه شوې دي. زریو تر مخه پخواني دښمنۍ له وجې دا پېښه مخې ته راغلې.